او دوی خود دروغ نوای دا آخری پیغمبر دی او تاسو یقین وکړئ دا نبی خیر البشر دی او بکړئ ارمان او بکړئ ارمان دغه ارمان پکانو مولی خلق د طایف نبی سلطان پکانو مولی پکانو مولی پکانو پمگران پکانو مولی خلق د طایف نبی سلطان پکانو مولی خلق د طایف نبی سلطان پکانو مولی او د طایف خلقا مخلوقاتو کی خاغلی دی او تاسو ته دعوت درکئی دلری نراغلی دی او تاسو ته دعوت درکئی دلری نراغلی دی ختم الانبیاء د تاسو دا پکانو مولی خلق د طایف نبی سلطان پکانو مولی پکانو مولی پکانو پمگران پکانو مولی خلق د طایف نبی سلطان پکانو مولی او د طایف خلق دی چې صدرت بینا کوي او دی کی دروغ نشتا د صفا کوي رښتیا کوي نو راوړی ایمانونه خپل ایمان پکانو مولی خلق د طایف نبی سلطان پکانو مولی پکانو پمگران پکانو مولی خلق د طایف نبی سلطان پکانو مولی او زخو د طایف دی ماشومانو ته دوایما بل دغه ناپوهه مشرانو ته دوایما خپو کې ورته پریوځئ خپل ځان پاکانو مولی خلق د طایف نبی سلطان پکانو مولی پکانو پمگران پکانو مولی خلق د طایف نبی سلطان پکانو مولی نخی نخانی د دیو د مخی نراغلی دی او ستاسو راهبانو په تورات انجیل کتلی دی امام الانبیاء آخر زمان پکانو مولی خلق د طایف نبی سلطان پکانو مولی پکانو پمگران پکانو مولی خلق د طایف نبی سلطان پکانو مولی خلق د طایف نبی